چې زه څه کوم چې دی نه ویني. ښځې وی چې زما دا میړه ړوند کا. زیارت ته وی بابا زما دا میړه ړوند کا. نو چې زه څه کوم چې دی نه ویني. خاوند به تاسو کولای چې ښځې ته چرته دی چې دغه زیارت لازمه او دعا کوم چې خدای زما میړه لا ډیر مال دولت ورکې او ډیر داسې کې او داسې. یو ورځ دا خاوند ورپسې پټ پټ تللی دی او د زیارت د پاسه چې کوم غلاف ورېدلی دی که نه دی دغه غلاف لاندې هغه قبر سره ملاس دی. چې دا ښځه ورغلې ده زیارته بابا هغه ورته ځکه لاندې خاوند پروت و که نه ویل نن خو دې اواز هم راکو ویل زما دا خاوند په ټپ ړوند کا په دواړو سترګو. ورته وی چې کور کې د زیړه غوا شته وی چاو شته وی هغه حلاله کا او 3 ورځې د هغې غوښه په میړه وخوره نو په دواړو سترګو به ړوند شي. دا واپس کور ته راغلی ده چې څه ساعت پسې ورپسې خاوند هم راغلی دی. ښځې څنګه چل دی ویل سړیه دا چاړه والا دا غوا زر حلاله کا. ویل ولې وی نن خو هغه زیارت را سره خبرې مو کړې. اوس ښځې ته داسې پته ده چې زیارت سره هم دی پروت و. تاسو پوه شوئ وکې دی وک دا هغې ته څه پته ده. زما په خپل خیال چې د خاندانه زیات دی خبرې ته سوچ وکړئ بیا به پې پوهېږئ نه وکې دی. حلاله که غوا حلاله کړه چې حلاله یې کړه نو یو لومبۍ ورځ باندې چې په خاوند غوښه وخوړه وی ښځې زما د سترګو ته خو څه تیاره کېږي چپ وکې. په دویمه ورځ چې غوښه وخوړه وی ښځې دا تیاره خو زیاته شوه وی بس دا خو د غوښې در باندې اثر وکړو امید دی چې خدای به مونږ ښه کړي. چې په 3مه ورځ پې غوښه وخوړه سړي په سترګو لاس کېښو وی ښځې هېڅ راته نه ښکاري. وی چې ښه بس ړوند شو خدای دې دا زیارت وی دا د څه چرګو وی چې بس ړوند شو به د نور کاره خو ووتمه خو ښځې بس داسې به وکړمه چې د دروازه کې به ناست یم او چرګان مرګان به شړم. په دې کې څوک سړی راغلی دی کور ته دی ورته ویل چې راځه سړی په ټپ ړوند دی چې کش کش دې سړي اورېدلي دي کوتکې ورته را پرېښی دی چې په دا ځای سړی والی دی په ټکي مړ دی. ښځې ورته ویل دا دې څه وکړه بیړه دې غرکشه دا خو دی کولنګي چرګ مړ چرګان یې ډېرو په کور چې څه ساعت تېر شوی دی دویم سړی راغلی بیا دې سړي په کوتک والی وی دا دې څه وکړه ظالمه دا خو دی هغه انګرېز دی چرګ مړه ها چې په دې کې سلور برابر چې سلور برابر کړه خاوند ورته سترګې پرانیستې دي او ښځې ته وایي چې زه خو جګ جوړې ما تا دې دپاره زیارت ته تلې او دواګانې دې کولې چې خدای زما میړه ړوند کړي چې ستا څه خوښوي چې هغه کوي. زه اوس د هر څه خاونده ستا سر وخوري خو دا مړي اوس لرې که چې پې هم نه نیسي څوک. سړی راغوښتی دی په 100 روپۍ چې دا مړی یو څه دا یو او سیند کې وغورځوه چې هغه یې وړی سیند کې غورځولی چې راغلی چې 100 روپۍ راکړه مړی مې یوړ ویل هغه خو بیا راغی هغه مړی دا دی پروت دی بلې ورته دروازې ته کړی چې هغه یې اوچت کړی وړی دی چې بیا راغلی وی هغه خو بیا راغی ظالمه بلې ور 4 واړی چې پې لېږلي دي اخري چې لېږلی دی وی هلکه چې دا ځل در نه را نه شي ګوره سمې غورځوه سیند ته چې د سیند په غاړه دا مړی غورځولی دی چې ګوري یو سړی ناست دی د سیند په غاړه جامې وینځي وایي ویل ته بیا لا راوتی جامې وینځې هغه یې مړ کړی چې داسې په غاړه روان دی یو ماهیګیر روان دی میان نیسي وایي وی الله اوس میان هم نسي هغه یې مړ کړی. بل یو غوتمارو په دریاب کې مایانو پسې غوتې والی په هغې ور ټوپ کړی ویل سر دې هم راوچت کو هغه یې مړ کړی دی. بیا راغی سړي ته وویې چې وروره اوس مې سمه صفایه وکړه جامې وینځلې مړی را په غاړې ته راوتی بیا مې ور وغورځولو مړ مې کو بیا یې مایګیر په شکل کې راوتی بیا مې مړ کو بیا د غوتمار په شکل کې بیا سر نیغ نیغ کولو دې خوا راتلو بیا مې مړ کړو سړي وله 100 روپۍ ورکړه. ما ته وګورئ که لږ مقل لرئ او سوچ لرئ نو دینه به اندازو لګوئ چې په مونږ هغه د ښځې کار شوی دی او د هغه سړي کار شوی دی. خدای میړه مې په ټپ وړوند کړي او میړه یې سړی ورسره فراډ وکړو او جوړې سترګې ړندې کړې هر څه یې لیده ویل زه څه وینم نه تاسو باندې هغه چل